करो डेरो मलगरो तब याद हम भी देखिए बस शायरान मलगरी हम नाश्वी अब आगे के मायो ना जमुए लो आगे वो मलगरे राला रागलो नुम खे राला नाराजी खो वे शहा का ना जमुआ है नो मावे लगा तेर जल्दी लेकत खान बाने दमागो गुना राखिलो पैसा आक बाने वे चे दमा वालिद सेब देख पकड़े थे खुदा कोशिश को मा बोले जी टीवी की मैं उस रिकॉर्डिंग हूँ आगे ना रागम स्टडियम ये मैं खुदा बहुत कोशिश को हम चाह गा नज़म हुए खुदा आगे ना मक के द मज़दूर या उसको शेरुना चीज़े हम हाले से भी जलते चीज़े हम मज़दूर जमा जवानी खूब मज़दूरों खड़ा जमा बेदस्त ज़िंदगी ओगु बच्चों खड़ा प्लार में मज़दूरों زمزدوریم زمازوی هم مزدور داسه پیړای په پیړای شوی موږ نه کم یو کسور چې مو د ژوند یو ضرورت پکې تر سره نشو د غربت بو چرته راکو زموږ د سره نشو د غریبه له اوس بچی خرڅ کم کزان خرڅ کما خپلو بچو له کم اندام په کم انسان خرڅ کما لا پرونه ستړي دمنه وی چې بیا پاسما لا مې د خوب سترګه ترخنه وی چې بیا پاسما سحر وقتی بیا زد خار طرف تلارو نیسم سحر وقتی بیا زد خار طرف تلارو نیسم ده پول مزدوری ما پا پول کی انتظارو نیسم چه موتر ادری گی نوزر ورلا ورمنده کما چه موتر ادری گی نوزر ورلا ورمنده کما ورطا سیب سیبو کما لاس ورطا پتنده کما ورطا بیم کار لمی بوزی ما زهر یو کار کولیشم دخپل کار نه علاوه تاله بیگار کولی شو داسې تمام اورشي تیرا ستړی کور ته راشم داسې تمام اورشي تیرا ستړی کور ته راشم چې بچی خوار وینم بویه لکه غور ته راشم په تمام خار کې په تمام کال کې زموږ یو ورځ د منزلو راځي پا تمام کار کی زمون کال کی زمون یو رس دا منزل رازی ٹھیک دے ہارون لالا رک رک پا تمام کال کی زمون یو رس دا منزل رازی بیا تمام کال پا مونگ غم دا غم زپل رازی نو بسرا تل مونگ اختر پا مزدرو کی تیرو مونگ مزدرکار خوشالی ہم پا تیرو کی تیرو مونگ مزدرکارا خوشحالی ہم پتیارو کے تیرہ ہوں داسے میں آج داسے میں آج چھے پخوا پخوا دا چلا معشوم ہم پیس نہ پوئے نمی دا پوزے پاکاول اس دکڑیو نمی پر توک سمگو اس تلز دکڑیو دا پلار نہ پاتے شو مڈھیر وڑو کے ہر ورز مور بل بڑو پندو کے پا تمام کلی کی جامعے خرچولے پچائیس پینی پچاس رے خرچولے لگ سے بات ہوگی پچائیس پینی پچاس رے خرچولے چی مزدوری بے ہو کا خواب ہم خوڑا چی نبونو بیا سڑا مم خوڑا ہر ماہ خام ستڑی ستڑی ماہ تا بوا مکمو لگ لے مٹو ساتا پا ماہ کیا غشے پیدا کھائی پچائیس پینے پچاس رے خرسولے چی مزدوری ہوئے ہو کخا بم خوڑا چی نبونو بیا سڑا بم خوڑا ہر ماہ خام ستڑے ستڑے ماہ تا بوا ڈانگے پلاز غوٹے شاہ تا بوا تینا پینسی بلار کس پو خوڑے لے شنڈے بیاو چی اسویلو خوڑے لے دانگے پلاز غوٹ ایشا تا بوا تینا پینسی بلار کس پو خوڑلی شنڈی بے اوچو اسویلو خوڑلی خوچ دا خبت پا پوہی دو شما دسکول دتلو دراتلو شما دسکول دتلو دراتلو شما
نو کتابونو له پیسې نه وي ایوب صاحب نو کتابونو له پیسې نه وي زما بستنه و جامې نه وي ما مور ته چغې او سورې کړلې منډې به ما تر دروازې کړلې مور به په منډه رہی سار کما د سکول وړو ته به یې خوار کما داسې یو ورځ وه چې زه پاس شوم زور داخل په بل کلاس شوم خو بیا کتابونو له پیسې نه وې هم قلمونو له پیسې نه وې نو مالت تا مور مې قرض او دار لاړه د کلي هر خان له هر خوار لاړه چا پیسې ورنه کې ستومانه راغه لکه ګلی چې د اسمانه راغه کوټې ته لاړه سې پپه تروړه پټ د پلوړه نې غوټه یوړه لږ څه هت پسې کتابونه لاس کې بستې روړه قلمونه لاس کې ما ورته ویل مورې تا څه شی یوړه دا کتابونه رې د کمې راوړه خبر یې چې ویلې ما سړه روټیا خرڅکه ما ستا روزي په یو وټیا خرڅکه او اسمان ته وکته بیا وبڼېدا شو په جړه خدای خبر څه ګڼې ده خو دومره مې واورېده چې یا راځې کا اے د قدرتونو د جهان خالقه هغه روټه دې هم سړه رانه کا خېټه دې هم سړه کوټې ته لاړه سې په پټ روړه پټ د پلو لاندې غوټه یوړه لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې آیلا لږ ساعت پسې کتابونه لاس کې بستې روړه قلمونه لاس کې ما ورته ویل مورې اے مورې تا څه شی یوړه دا کتابونه دې د کمې راوړه ویلې ما سړه روټیا خرڅکه ما ستا روزي په یوټیا خرڅکه اسمان ته وکته بیا وبڼېدا او شوه په جړه خدای خبر څه ګڼې ده خو دومره مې واورېده چې یاراځې کا د قدرتونو د جهان خالقه هغه روټیا دې هم سړه رانه کا او خېټه دې هم چرې مړه رانه کا د مور ګیلې مې لاغو ګونو کې دی هارون لالا د مور خیرې مې لاغو ګونو کې دی زما به سر هغه روټه یاد ده راته د مور هر سلګه یاد ده راته د مور هر سلګه یاد ده